الله علیه السلام عملی نمونه پریښې ده د خوراک ادب د ناستې پاستې ادب یې ښوولې. بعضې خلک ګورئ نو یو مولانا صاحب دغلته هم ناستو هغه به دا نوڼۍ داسې راواغسته او دا ګوتې به په دې سالن کې سم مې ورغوپه کړي بیا به په ډوډۍ پسې پاکې کړي. ما حیران شومه مولوي صاحب هم دی علیم هم دی او زما نه ډېر غټو په عمر کې او په خوراک پسې ډوډۍ. تاسو ته یو خبره وکړم بد یې مه ګڼئ. دا بنیر واینس والا یو ویډیو ما کتلی وه د ډوډۍ په باره کې ډېره اصلاحي ویډیو وه بلکې د سنتو رسول صلی الله علیه وسلم د هغې آداب یې ښودل. ګورئ داسې میسج چې معاشرې ته بعضې خلک ورکړي نو بیا موږ علما په دې باندې رد نشي کولی ځکه هلته هغه دین او یو مې بل د دیو یو ډېر ښه کرداري کار کتلی و چې دیو د رمضان المبارک په باره کې د غریبانو په باره کې ښایسته ویډیو جوړه کړې وه. دا دعوت نه در کوم چې تاسو هم لاړ شئ او د دې وینسونه ګورئ یا خپل ټیم په دې کې ضایع کوئ لیکن میسج یې ښه و خطر خلق کو خویل پکار دی. زه یو خبر اچھا انسان بن کر معاشرے کے لیے آگے بڑھ کر خدمت کر دیو میں سے جم ور کړو. تاسو ګورئ چې روټۍ کله رالی د دې آداب رسول الله مبارک علیه الصلاۃ والسلام ښوولي. سالن به په روټۍ د پاسه نږدې ډوډۍ دومره لازمي ده. خوراک به پروت نه چې تا ورته په لاس کې موبایل نیغ کوې او بیا وروسته خوراک کې بیا زنانه ته اوهو د پلان کې کور ورشئ زنانه وګورئ نو کښېنه ټرته نه هلته ستا نه سلا شي نو بیا لګیا شي نو خوراک پسې د پاسه را ګوتې پاکول. دا خراب عادتونه چې کم نبی علیه الصلاۃ والسلام د خوراک طریقه خول د هغه طریقه خپل بچو ته تمام دنیا ته بلکې مسلمانانو له پکار دي چې خپل رور ته دعوت ورکړي. نو ما ورته مولوي صاحب دا ته څه کې لږ خیال کوه تعلیم یې موږ یو بله معاشره